آخری نمبر دا هر څه نمبر د سکریمان په کار دی ویډیوګانې مې جوړې کړې دي ویډیوګانې چې کوي قربان بیا تاسو په نه ته اوس کور ته ځې څه کې نه زه اوس کور ته نه ځم اوس دلته مونږ په 12 بجې څه ټایم به بندو دکان زه خو 12 بجې راشه چوکره زما په ځای کې نه دا چسک دی کینو چسک دی کینو مخامخ دا یو ګیم بم بیا بس ته خو نه دا روس لای دا صحیح دی چسک دی دا چسک دی کینو تر غزر نه بیا کار نه کی مړی مو کوم څه دی کیو می جوړ کړی اخی نه ولی نه خلای صحیح دی خو مېر غزر ته خراب نه خپل بل ته نمبر ویم 0558890076 0558906 سالور ګلن راولې سالور ګلن غواړي درې تن نورو دوه کسان دي ګرانه دوه تن نورو دوه تن نورو راولې سپیډ چیلنج کمپلیټ کړي دوه تن نور نشته بکی ما سره کا سنجي کومار پیګرو وست سایلنه تر ول ستاري سره کمپلیټ شي یو کس بل دا ولې نه کمپلیټ کې کسان خو درې راوېشت ناټ کمپلیټ آتا ته بل لاغې بل راج کمار دې څوک راغې وعلیکم السلام تاسو څه کس سره کیسه لرئ آیس کریم را لګې مړه دا یو چې را لګې دا یو آیس کریم را لګې آیس کریم زما سي خوخي مستانه مننه قربان نشم آیس کریم غټ خوان کوي کنه آیس کریم چې روانې زم چې سم میو چې پله او نه نه خدای غا سامان ساتي دا تاسو ته پته نه غنه مې غزه مو علي سامان ساتي دا وګ دی دو ته وړ کی دو اخري ګیم مې را سره دا له تو غټه شا به ګیم را لو غټه ګیمو غټه ګیمو غټه لاست ګیم دې قربان نه یې آیس کریم را لو واته ماته آیس کریم شروع شوی جار سم تا را د زم دا آیس کریم نه وای وای جار زم دا آیس کریم نه قربان مې زم ما یو کیلو رسوار باندې سکوي مانا نه یو جان مانا نه د آیس کریم نه وای وای نو وی وی نو آیس کریم را وان سم تاو شو غنو چه زنات پی ما ده دی میر غزب تم دی شکتے چه زنات تای مکنان ده دی میر غزب تم دی شکتے تا تا پتشتے ستالی ونائی مینا وعلیکم السلام مینا سپورٹ را کا گرے مینا سپورٹ را کا ماتی
د وړو ماشومان شی راولې خو هغه شی نه کنو آیسکریم خوند کوي. منگل جادو اکڑو منگل لکھ سامان. ओके मरे करो 10 मिनट.